په دې نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې جیمیل اکاونټ په تاسو څنګه جوړوئ. که فیسبوک دی، که ټویټر دی، که یاهو دی، که ټیک ټاک دی، که یوټیوب دی، که ګیټي ایمیج دی، که امازون دی، که هغه ای بای دی، علی بابا ډاټ کام دی یا دراز ډاټ کام، څه شیز هم چې په انټرنیټ باندې دی او ته هغې کې فرض که آی ډي جوړوې یا هغې ته انټر کېږي ته نه به جیمیل آی ډي غواړي. جیمیل آی ډي څه شی دی او دا څه دپاره استعمالیږي؟ څه شیز هم چې په انټرنیټ باندې دی هغې له به ته جیمیل اکاونټ خامخا جوړوې. ګوګل اکاونټ ورته هم ویلی شي. د جیمیل اکاونټ جوړولو طریقه څومره چې کومه ده تاسو ته زه په موبایل باندې شیر کوم. ویډیو اخیره پورې وګورئ، دا سیز فالو کړئ. دغسې زه په موبایل باندې تاسو نه ما یو ویډیو جوړه کړې ده چې تاسو په کومه د جیمیل اکاونټ طریقه ښودې ده. ټول ځان له جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. په جیمیل اکاونټ کې موږ سره ځینې داسې کسان دي چې هغې ته جیمیل اکاونټ جوړولو کې مسلې راځي. مطلب هغه وایي چې یاره کوم زه ایمیل کوم ایډرس ورکوم نو هغه وایي چې دس از آلریډي ایگزسټ، نو ټیک ده. یا زه پاسورډ ورکوم هغه وایي چې یاره لږ سټرانګ پاسورډ ورکړه. سټرانګ پاسورډ څه دپاره ورکولی کېږي؟ اصل کې سټرانګ پاسورډ دا یو خبر ځان سره یاد ساتئ. اکثر جیمیل کې زموږ داسې مسلې راځي وایي چې دا اکاونټ آلریډي د دې نیم باندې موږ سره آلریډي موجود دی. دې کې به تاسو کې دې کې به تاسو ته سجیشن درکړی ده خو دا @gmail.com دا به ډیفالټ هلته کې وي. بل چې کوم دی پاسورډ کې تا ته دا خبره کوي چې یاره انټر یور سټرانګ پاسورډ. سټرانګ پاسورډ څه ته وایي؟ فرض که ته نیم ورکړې هغې نه به یو 2 ډیجټس ورکړې. دس از ناٹ ان سټرانګ پاسورډ. دا سټرانګ پاسورډ نه دی. سټرانګ پاسورډ کوم وي چې کې دا سپیشل کریکټرز وي، مطلب هیش، @، انډرسکور، مطلب داسې قسمه څیزان چې کوم دی هغې کې موجود دي، کاما یا نور داسې څیز دي ته وایي سټرانګ پاسورډ. په جیمیل اکاونټ کې یو آپشن دی، اکثر موږ هغه سکپ کوو او هغه سکپ کول نه دي پکار. ځکه چې کله ستا د جیمیل ته په یو بل سیسټم کې آن کې یا بل موبایل کې آن کې نو دغې کې موږ یو نمبر انټر کړی وي، هغه خپل نمبر یې هغې ته میسج راشي چې از دس یو، ته به ورته وایي چې یس اټ از می، هغه آپشن به ووهي نو هلته به ستا اکاونټ کلو شي. مطلب ستا اکاونټ ستا جیمیل آی ډي چې کوم دی هغه بل ځای کې څوک وداوټ یور پرمیشن نشي استعمالولی. ستا پرمیشن به وي نو هلته کې به هغه ستا اکاونټ استعمالولی شي. دا ټولې طریقې انشاءالله راځئ چې وګورو. موبایل کې براوزر موجود وي، ما سره دا ګوګل کروم شته، دا براوزر دی، دا به اوپن کړي. هلته کې به ورکوي چې جیمیل ساین اپ اکاونټ. جیمیل ساین اپ اکاونټ شو. بیا به تاسو کې چې کریټ ا جیمیل اکاونټ دا به ووایئ. دې نه بعد به تاسو لاندې لږ راشئ کریټ ان اکاونټ. چې کله کریټ ان اکاونټ ووایي په فرست نیم او لاست نیم کې به تاسو داسې لیکئ. فرض که ستاسو اوس د یو کس عبدالرحمن نوم دی نو عبدل به بره ولیکئ، عبدل به د بره سیکشن کې ولیکئ او رحمان به لاندې ولیکئ. تاسو فرست اینډ لاست نیم شو. که فرض که چا داسې نوم نی، یو نوم یې خیر دی، خبر نه، فرض که لیکمه قائد اعظم او بیا دلته کې راشم او دا میټاو کړمه او هلته کې ولیکم چې ځاني هم داسې لیکلی شئ تاسو. فرض که QUAID قائد ZAM اعظم او بلته کې فرض که پاسورډ له څنګه راشم پاسورډ لا نو هلته کې وایي چې this user is taken try another. نو ما له سجیشن راکړه چې قائد اعظم دا یو ټیک دی 298 یا QAID 479 یا QAZAM 13. فرض که زه وکړم چې یاره زما دا یو صحیح دی، قائد اعظم 298. تاسو ته ما ویلي چې دا @gmail.com دا بای ډیفالټ دلته کېږي. دا به ورسره که فرض که تاسو تپوس کوئ نو قائد اعظم 298 @gmail.com ستا ایمیل ایډرس دی. پاسورډ به څنګه ورکوې؟ پاسورډ فرض که دلته کې ورکوم چې ورسک روډ 1 2 3 دا مې ورکړل. بیا لیکم ورسک ROAD روډ 1 2 3 شو پاسورډ مې شو که مونږ ته پته ولګي دا ټیک دی. بس نیکسټ کا. چې کله ته نیکسټ کړي دلته کې به تا نه اوس فون نمبر غواړي. کوم فون نمبر چې په کوم فون نمبر باندې ته ایمیل آی ډي جوړې، فرض که جیمیل جوړې، فرض لیکمه ما نمبر ولیکل ریکوري ایمیل. ریکوري ایمیل دا ډېر زیات لازمي دی او دا هغه ایمیل او هغه ریکوري ایمیل تا نه غواړي که ان کیس ستا دا اکاونټ ستا د جیمیل آی ډي
خراب شي یا چې ته پاسورډ د نه هیر شي یا نور څه مسله پکې راشي نو په دې ایمیل باندې به دا ریکور کیږي. دې کې فرض که داسې یو ایمیل ورکړئ هر یو چې وي چې تاسو ته یاد یا ستاسو د بل ملګري وي او هغه باندې ستاسو ټرسټ وي. دلته کې به ډیټ اف برث لیکي. ډیټ اف برث ستاسو څه شی دی؟ فرض که ډے ده 20 منت مارچ ایئر څه 1995. دا ستاسو د جنډر که میل وي میل ورکړئ، فیمیل به فیمیل ورکړئ، زه میل ورکوم نیکسټ به نیکسټ کی. چې کله نیکسټ وو دلته کې دا ټول که ته پړاولی شي پړاوي که دا ټول د دې دغه پرایویسي دی د ګوګل اکاونټ او د جیمیل چې یاره ته ستا په څه شی په کنټرول کې دی او ته څه کولی شي او ته څنګه پروسس به کې، دا ټول د دوی هغه رولز ریګولیشنز دي. او بیا دې نه بعد اګري کا چې آی اګري، دې نه بعد څه شو ستا ایمیل ستا جیمیل اکاونټ بالکل جوړ شو او دې باندې ته اوس هر څه کوشي. ویلکم قائد اعظم. دا قائد اعظم نوم چې کم دی دا به شو کېږي داسې، خو چې کوم ایمیل اډرس و هغه سمال قائد اعظم 297 I think 298 دغسې و. تاسو ته پته یې وګورئ دا ستاسو مکمل جیمیل اکاونټ جوړ شو.